که می ده درد دا اندازه نشو خبر دا خلق زما تپوس ته به راځي هر مازیګر دا خلق که می ده درد دا اندازه نشو خبر دا خلق زما تپوس ته به راځي هر مازیګر دا خلق په دغه خار کې دا بیا څه چل لی اوس څه دي یاره چې را روان دي شو دې کلي ته اوتر دا خلق کلک مسلمان به وي په دین اسلام به سر ورکوي خو په یو څو خبرو تا به کړي کافر دا خلق زما اوستا مینې په زړه باندې ځایېږي کله زما اوستا مینې په زړه باندې ځایېږي کله ځکه په مونږ باندې بحثونه کوي اکثر دا خلک نن دا الهام چې په خپل غریبۍ ورټو نن دا الهام چې په خپل غریبۍ ورټو څه به جواب کوي بیا هلته په محشر دا خلک که مې د وینې د هر څاڅکي نه ګل ونوټکي که می دوینی ده هر ساس که نگول و نوتو که بیاز پختون نیم بیازان تا پختون نوای ما چه ده طول عمر به علبت و بیمین تیر شی چه ده طول عمر به علبت و بیمین تیر شی دغ جوندون تا زد سر جوندون نوای ما پخلی ووی او پزرک ساتی بل سبل سا پخلی ووی او پزړه کې ساتي بل سبل سا د پښتنو دغه تړون ته تړون نه وایم د جانان غم را باندې داسې کانی کړی دی چې د جانان غم را باندې داسې کانی کړی دی چې درد ته سکون وایم سکون ته سکون نه وایم دا څنګه انسان دی چې رور مړ کړی په خپل میراث کې دا څنګه انسان دی چې رور مړ کړی په خپل میراث کې بیا وایي دا سکون دی دې ته زخون نه وایم مقتد جي چې خپلو همزولو ته ویل ماته لیلا نه وایي خپلو همزولو ته ویل ماته لیلا نه وایي په دغه وجه خو الهام ته مجنون نه وایم د زړه دنیا مې ورانه ده په چا پسې یارانو نور څوک دي خو بس مرمه په اشنا پسې یارانو غصې را باندې مه کړئ که یو ځل درنه خفه شوم قسم دی بیا به جاړی ګورې ما پسې یارانو د خلقو ته حیران یم چې دا څومره لالچیان دي اې دیني غورځولې په دنیا په سیارانو ما ټول عمر ژوندون په تورتمونو کې تیر کړی ما ټول عمر ژوندون په تورتمونو کې تیر کړی راغلی یم دلته په رڼا په سیارانو چې لار د کامیابۍ پښتنو ته د ښودلې چې لار د کامیابۍ پښتنو ته د ښودلې راځئ چې مونږ ودرېږو بابا پس یارانو مقتد جی چی الهام دا چا یاد را تا بیگام مخی تا ودری الهام دا چا یاد را تا بیگام مخی تا ودری جڑنی می سبل شاندی بیگا پس یارانو دا طول پختنو تا مسافر ملگرو تا وطنوالو ملگرو تا او پا خاص تو گئی او چا تا ڈالی